علیکم زیم خلیل خان نن ویډیو زمنګ علیشا پلار په بار کې دا تاسو ته چې څنګه پته دا علیشا پلار منی پایرینګ شوه دی ټول سوشل میډیا پلیټ فارم منی دا چلیږي کا واتس اپ دی کا انستګرام دی کا یوټیوب دی او کا ټیک ټاک دی نو دا ټول دنیا ته پته دا چې هغه منی پایرینګ شوه دی او هغه بچوي دی اوس روغ دی اوس ورته بلډ ضرورت دی اوس چې کم دا کمنټونو والا دی دا وایي دا سم کار چاو کو څوک څه کمنټونه کوي څوک څه کوي خیر دی انسان دی که غلط کارونه کوي الله پاک غلطو کارونو دپاره زوزخ جوړ کړی دی او ښو خلکو دپاره هغوی جنت جوړ کړی دی نو الله ښه پوهیږي او تاسو داسې قسمه کمنټونه داسې قسمه غلط رپورټونه دا مچلوئ او مهرباني وکړئ ډیره مننه السلام علیکم